د دې وجه نه حدیث کې راځي د ټول مخکې به امانت ختمېږي د دنیا نه به اوچتېږي او بیا به د هغې نه بعد چې کوم مونځ اوچتېږي او په دې منځ کې مازګزار زیات دي خو مونځ به نه وي مونځ به مونځ دی اوس چې موږ وګورو امانات خو دغه حل دی امانات خو نشته دی انس ابن مالک رضی الله عنه فرمایي چې اولنې خبره چې نبی علیه السلام وفرمایل چې امانت په زړونو کې نازل شي هغه ولدو او ټول نه مخکې به امانت اوچتېږي پیغام دا نه دلدره ولیکن دلته نبی علیہ السلام پر اول ما تفقدون من دینکم الامانه واخر ما تفقدون منه الصلاه اول چې کوم دین په دین کې به امانت ختميږي هر انسان به خاين شي خلک وایي په پلان کې کلی کې یو سړی دی چې ډېر امانتدار دی ډېر امانتدار دی امین به ختم شي نن چې موږ ګورو امین نشته دی امانتداري نشته دی د خبرې اعتماد په چانه شي کولای ته یو راز خبر ورته کې سپاش د راز خبر ورته نشي کولای بل امانت په سر ته ورسي دلته بستا سره ناسي ستا خبره به کوي ته به خوشاله چې ما خبره جوړي او هغه ستا خبره ورانه او دلته ناسي ستا خبرې به باسي چې خپل سړی ته به وای چې داسې چلې چې جوړونه کې او داونه کې او هغه ونه کې خو ناز دلته څنګه امانت شو او دویم نمبر منځونه به خډیر شي خو په اخر کې منځونه ختم شي واخر ما تفقدون منه الصلاه دې مطلب دا نه چې منځګزار به ختم شي منځ ویل منځو صلات ویل دي منځګزار نه دی ویلي منځ به ختم شي څنګه منځګزار به خو منځ بنئ روح به پکې نه روح بلالي نه رہی روح به پکې نه د منځ چې کومه تاثیر دی هغه پکې نه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنکر دا پکې نه دی به وایي چې لکه زه خو مونځ کوم څنګه چللی زما مونځ زما په زړه کې ولې فرق نه راولي زما مونځ زما دماغ ولې نه جوړوي زما مونځ په ما کې روحانیت ولې نه راولي ما د ګناه نه ولې نه منې کوي ما د بغاوت نه ولې نه منې کوي زه هغه شی سرکشه یم هغه شی دې بدخوا یم او دومره ښایسته 15 وخته مونځ کوم نو دې په ځان باندې سوچ وکړي چې لږه کاته خرابه خلک هم داسې عظیم خلک تېر شوي دي دې مونځونه جوړ کړي د هغوی مونځ راځي نه خپل مونځ جوړ کړو چې مونځ هم جوړ کړي او چې مونځ هم نه جوړ کړي نو مونځ دې نه جوړي او مونځ تاسو چې کوم دې په جامو نه جوړيږي مونځ تاسو په شرایط او ارکانو نه جوړيږي مونځ په خېټه جوړيږي په خېټه پاکول پکار دي رزق پاکول پکار دي چې دې کم اهمیت ته کم تاثیر دی چې په دې ماحول کې شي پیدا شي نو دا اهمه خبره ده چې د معاشرې د امن لپاره بهترین صفت دار سره د امانتداري کنه دا هندو خبره وي چې هغه مسلمان په کور ورغلو کنه او بیا را په مخه کو او دې سیده جمعه ترغه په مانځه ودرېدو نه به دروازه کې ور جمعه ورته وي چې هم دا کې او هم دا کې مونږه مقل هم دا کو جمعه ډکته هم دا کو لیکن د دې سره چې کومه مخالف کار دی هغه کو د دې سره کوم مخالف کار دی هغه تر دې پورې چې سلام د ګرځول نه بعد په دې جمعات کې یو بل تر ولې دي شي چې لکه څنګه چل هغه کار وسنګ ورانو څنګه به بربادي کو نقصان به څنګه پیدا کو تا خو څه پرې موږ کو تا خو الله ته پروردګارا اهدنا الصراط المستقيم ما ته نه غلا روخه دروغجن منافقه تا خو الله ته پرې مانځه کې ویلو چې ایا کرام استا بندګي کوما و ایا کنستین استانه غواړم او زب یو پر امن انسان یما اهدنا الصراط المستقيم دغه صراط المستقيم خو د بغاوت لار نه ده صراط المستقيم خو د ظلم لار نه ده صراط المستقيم خو د ګناه لار نه ده دا خو د نیکی د امن او امان دا خو د مینې او د الفت لار ده نو تا خو په مانځه کې ویل چې اهدنا الصراط المستقيم او د سلام د ګرځولو سره واسطه په بغاوت باندې روان شوی نو دې انسان له الله تعالی څنګه چې دعا قبلې سبا ولا ور کوي تاخلج اهدنا الصراط المستقيم پس دی بیا په اخر کې دعا کوله اللهم ربنا آتنا فی الدنيا حسنه رب مال حسنه راکې حسنه سره بغاوت نه موساتي د کینې نه موقت ساتي د بغض نه موساتي د مسلمان د ضرر نه موساتي د مظلوم د ضرر نه موساتي د پردي حق د وهلو نه موساتي تخفه کې دا ویلو خجوند راکې خصيحت راکې خ ایمان راکې خنیک عمل راکې دې ته حسنه وي نو ته حسنه وینا خو بیا دې رستو پسې چې کومه بل طرف ته لاړې سلام د ګرځور سره حسنه پاتې شو نو مونږ جوړول پکار دي د مونږ روح چې کومه ده دا مړل
په خپل مانځ کې روح پیدا کول پکار دی.